ولسمشر غنی څنګه د هلمند د جګړې رهبری په خپل غاړه واخیسته؟ هلمند والی ته ولی زنګ وکړ؟ اشرف غنی د هلمند په اړه څه ویل دي؟ هلمند کې اوس وضعیت څنګه دی؟ دلته له موږ سره په دغه ویډیو کې کتلای شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. ولسمشر غنی د هلمند جګړه په خپله رهبری کوي. د هلمند والی جنرال محمد یاسین وایي ولسمشر غنی په دې ولایت کې د جګړې پر مهال د مستقیمې رهبری او د غراز د اکمالاتو رسونې په اړه جدي ډاډ ورکړی دی. نوموړي زیاته کړې چې په لښکرګاه کې تر پرونۍ جګړې وروسته یې له ولسمشر غنی سره ټلیفوني خبرې کړې او د جګړې په اړه یې د لازمو لارښوونو تر څنګ ورته د فوق العاده همکاري ډاډ هم ورکړی دی. محمد یاسین دا خبرې نن په خپله فیسبوک پاڼه کړې دي او زیاته کړې ده چې د هلمند جګړه د وسلوالو طالبانو په سخت زیان تمامه شوې ده. ولسمشر غنی د غراز په جلا توګه ټولو امنیتي ارګانونو ته هم امر کړی چې د هلمند جګړه په جدي ډول وساري او د هر ډول اړین غبرګون او اقدام لپاره دې تیارسۍ په حال کې واوسي. بل پلو د هلمند ولایتي چارواکي وایي له پرون راهیسې د لښکرګاه په جګړه کې 121 تنه وسلوال طالبان وژل شوي او تر دې ډېر زیات ټپیان شوي هم دي. دوی دا هم ویلي چې د یاد جګړې پر مهال افغان ځواکونو پر وسلوالو طالبانو هوایی ضربې هم کړې او همدا سبب شوی دی چې دې ډلې ته درانه تلفات واوړي. د هلمند امنیتي چارواکو زیاته کړې چې دا مهال ټولې سیمې د افغان ځواکونو په لاس کې دي او د وسلوالو طالبانو د تصفیې په موخه عملیات لا هم دوام لري. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.